زمان دست تکان داد دیر پخوان دست تکان داد گور مزخو بون نمگری خوب تمی پریک دا مام پاسا Chas de ase ma balavo Lungte prigda ase ma balavo Nen bia leed shuma. Aini khobar hai ta dheera gusavi. Bia? Da sukte chi rozana gulu nahi di. یا اللہ توبہ اول نا وقت ہے کہ ابھی پہارن گتے ہی خیوی جنہیں نی بلائے بلا قسم دے خیار زر کا وہ اس روزانہ زستا پا وجہ بانے لیٹ رسم ہسپیٹل تا او الٹا پا ماں بانے نن بیا آؤ یار پتہ نشتہ سوکتے روزانہ پا ونڈ سکرین رات اپری دیو لارشی لے ونی لکھو ندی کا نفر ایک خار کے پدی والے سو کما ہم دلتے ڈیش بورڈ کی کیدا اے باجی اے باجی تو شہزادہ چھ دی تاسو لے گلی نہ رالی گلی دی چا آغا شہزادہ آغا پتور گاڑی کی چناستے ویلے چھ رانی لے دا گلی نہ ورکا خیر دی کنا باجی والے کنا ڈیر زیاد قیستے دی چلو شو گاڑے دی والے ادرولو والی یری گی سو یرا زیارے گا مانا غصا یما غصا آغا والی تا خود شروع نا دا غختل چی دلی ونو پشان تا سو خوخ کی دخ پل نالی دلی شازادہ دا پارا تا سمرا خوخو رشتولا لطی ورکی تا روسا پوری کمی رشتے کما لطا او ماغا کمی چی ستا پلار او رور تا لکتلی وی ستا تحریما پا کتلی وی او تا پا غیر ٹولو کی نکس رو بیستو او ریجیکٹی گی او نو ندا جی یو عاشق د پیری پشان تا پسی لکه د سوری گرزی تا لغو سکول ندی بکار ستا د زړه د ډیری خوخ مطابق یو نامعلوم عاشق تا لروز آنه گلو نراسته ای او داویل در تقواری چی آغا د مجنون رانجا فرهاد د دی ٹولو د خاندان نده او نو آغا ایڈیر مخاما خود راشی تاسو لگ انتظار نشو کوله لفت و بیادر غلی وی سوری تر آغای بڑیر لیٹ شیو او زمونگ چی با نقصان کی دو؟ Don't worry about it. ما بتا لیس نقصان در گولے. Promise you. سمت لب دیستا سو؟ I guess ما اسا غلط ہوئے لی. Bye. دادا خوبا سیکیورٹی تا کمپلین کو ما. پتا نیشتا سنگا سنگا خلق راشی. زا ٹھیک تا بیا ببل وقت گپ لگو. Okay? See you. Bye. Hello? Ji sir. May I come in, sir? Ji, please. Razi, Miss Muqaddas. Yes, sir. Meet Mr. Atir Ahmed. دویم دن نمونگ
جوائن کړی یو او نن نه بدوی ستاسو اسسټنٹ وی خو سر ماته دا اسسټنٹ آی نو مس مقدس مونږ دې هایر کړی وی ولی دا ورته بیا رسته وی فلال تاسو دې خپل پرسنل اسسټنٹ ګڼی کار بار ورته خایا ستاسو کې او مسٹر اتر شی از یور باس مس مقدس Hello, ma'am. Nice to meet you. Likewise. Thank you, sir. You're welcome. Aur idli nidhi ji boss tala dear handsome assistant work kare de. Sa matlab the look na ho dear shehzada lagi. Kole aur Niaz bin. Sanur sa to mane ho kana mane ho lift ki ji agha so ko lagasta de impress school la pare ho kal. کی بیا رستو خبرې کو د خدای په امان ماته په کچن ایکستنشن ملاو شي آی وانټ کافی اټس 201 هو اسسټنټ د پاره صرف چی وی کافی از اونلی فار د مینیجرز اند اچوریز اوکے ماتستاسو کانٹیکٹ یا ای میل ایڈریس ملا ویدیشی جسٹ فار دا کورسپونڈنس تھینک یو نو دا چې یو عاشق د پیری په شان تاپسې لکه د سوري ګرځي نو تا له غوسه کول نه دي پکار ستا د زړه د ډېرې خوښې مطابق یو نامعلومه عاشق تا له روزانه ګلونه راستوي او دا ویل درته غواړي چې هغه د مجنون رانجا فرهاد د دې ټولو د خاندان نه دی دا زما نمبر دی ما تاسو ته ټیکسټ کو یو کین سیو اٹ بای د وے سیم نیټورک کوم خبرې کو نو زیاته خرچه به پینه راځي جسٹ فار یو نو ایکسکیوز می هاو ٹو ٹیک کال اتر تو چرتا ہے ما فیکٹری تا فون کڑیو تو التم نوے آفیس کیم نئے تا خیر یت خود دیکھا نا Everything is fine, Mama. دیو ضروری میٹنگ پس سلے کی بیزی ما او دا آفیس نا بارے ما او دا دل نکام کی دو والا دا گنا I promised him and I need to go there اتر تا پا خپل خپل بابا آسٹریلیا لا ٹریٹمنٹ تا لے گلے دے اس دا غیب پا غیر موجود گئے کے فیکٹری آفیس کس تا زیاد ضرورت دے ممی ڈونٹ وری زبار سے سنبھال کما اینی ویز زین در لے گم آفس تھا جس تا پہ غیر موجود گئے کہ سو خوبی کا نالتا ممی زبا تاسو سارا بعد کی خبر ہوکم اوکے بائے آئی ایم گوئنگ فار دی میٹنگ تھینکس برو جی تو ہسے بے سا پریشان ہے او ما ہم پریشان کے خالا غصر مادہ پر وقت نشتا اد بل چا پوچھا کر کی دے ما تو پتہ دا چا چا کر کیم نہ دے آغا او کو بھی ہم نو وا دبا دا آغا ہم تا سر کی گی پریک دے ستاسو سکز وے ستاسو خبر ناوری آتر خوبیا میرا نہیں دے اصرف تخپل زڑا آوری نور دچا ناوری تو یو خبر ہے رے جیا زما خبر آتر کلم نہ غرزائی واخلا زبا واخلم جی آپی زبا زدلتے نا روانی گا ما شلو منٹو کی باکور دور سما جی اوکی چکتا لافیز ایکسکیوز می تاسو لنچ تا زی ما سوچ کولو چی یو زی لڑ شو تا تا چا ہوئے چی زلنچ لا روانی گڑائی کنا آئی مین آغا لنچ ٹائم شو نو نو ایت اوت چی کی دیش تے لنچ لرا وانی سما چھٹی شو ایم گوئنگ ہوم ولی
خیر خیریت خودے کنا جی بالکل خیر رہتا تھا پریشان ہے کہ دو ضرورت نشتا اینڈ بائی دا وے یو آر ناٹ مائی باس آئی ایم آپی اسے زمیر بھائی لینے راتلل پکارو نہ امی کلی زوا آو خود تو نہ پیجنے آگا دیر خپدے تا سنا اور خاص طور باندی مانا رختیا زمیر بھائی ترو سپوری بھاگے خبر خفا دے ظاہرہ خبر دا مقدس تا دا آغا دا بزنس پارٹنر رشتہ ریجیکٹ کری دا خبگان خو جوری گی پر ناستا پاستر آلا دمرا خبری کئی ہو آو سا سمنا خواورا ابو جی بوس دا منزن راشی مزیدار غنتے کی چیور لا جوڑی کا زمام سرغواڑی مالم جوڑی کا اوکے جوڑی رالو زگورما ہو چے با بیام تا جوڑے تو آئی مین تا دلتا آئی ایم ویری سوری ماتا دا آفیس نا پتا ہو لگی دا چی ستاسو دا مور کلیزہ دا نزو دا افسوس دا پارا راغ لام پلیز مسٹر آتر زما آمی لس کا لمخ کی وفات شوی دا او اسے ہم دیتا ہی سجت نو مقدس سوک دی جی آغا آپی دا زما دا آفیس کو لیگ دے مسٹر آتر اسلام علیکم جی آغا ماتا پتا ہو لگی دا چی ستاسو دا مور کلیزہ دا نما سوچو کچھ افسوس لا راشم نتا سدن راشی کنا آپی دہزما اسسٹنٹ تھے او مسٹر آتر تا خوی چھ تخپل جاب سر اڈیر مخلے سے او کھلے لیوم ناخلے نن دے آفیس نا چھوٹی راو آگست تا دلتا سکے ایکچولی آفیس کی چاہتم پتہ نشتا چیز دلتا راغ لے ما تاسو دا سہر نا زمانہ خفا وی نما سوچو کچھ پدی موقع کی تاسو دا راش منو کی دیش اس تاسو خفگان ختم شی مسٹر آتر تا تا چاوی ایل چھتا دا سوچو نا کوا I think I made another mistake. او دیکھڑا کنا غم راضی اس تزا نہ خودے پامار Well توبا سمرا فیرون ٹائپ باس سی تو اغریب معصوم دا آمی جان دا کال دا پارا تزا ما خبر خورا مقدس عجیبا لے ونے انسان دے گوگوشتو ہاں کتا زما د کور نه خپته څنګه معلومه وا مقدس ستا سیستم واپس راغلو او دې زله بوجي سره س ډیر د خوکر چراغلی خوشاله شوم زه اے راځه مقدس راځه السلام علیکم وعلیکم السلام بچی استاد افس کو دی غلی دی بار ولاړو وې چې زه عذر درا غریب ما دنه راوستو جنس کې پد I swear to God, زخو روانو مخو ستاسو والد سے بیسار کرما یارا بچے نن سوالات سے خلق کم دی اس دن نن سبا وانانو تا دوزر یا تازیہ تو ہے نو پدان بخپل غوگن راواری کنا تارا و یارا بان خو لگی دا سا سوچ دیر خلی جی انکل مسٹر آتر تس سبا فستا پا وخ راشا زما تاثر سو خبری دی جی میم میم اے بچی اوڑا شانزا او تو ورتا میم وے ہاں ز چہرہ اوڑم اپی دبا بابا سو شو دس خردا گے انسان کو ترا دن نکو او د پاسن الا صفتونم کئی بابا ام کنا نو رکت جاب تاو موہب کو بجی دو میں آوازے کو چگر لارا لارا وے اگوری او کور تیرا والی او ملگرے تی جوڑ کی صرف خبر کو لولا پارا اسے آپی ماتا دا آتر کنا دیر تیز خکاری ام ننی آفیس جوائن کر دے او گورا کور پوری رالو نو تان لاوی خوصی دل پکار دی مقدس دا داسی سمارٹ کس مخلق چی دی کنا چانم خپلا پونے جوڑو لیشی ما خاما پوری کور تا رو رسی دو سباب آغستا باس ویو تبداغی اسسٹنٹ نا اپی تاسو بالکل ٹکوائے دا دیر اوور سمارٹ تے اسے سمارٹ کو اگر اشتیا دے ایو خبر ہو کم
ما تا خدا سینے لگی چاگی امنا نہیں جوائن کرے دے چرتبل چکر ہونا دے اور تو مونگتا آپی تاسو خبر یہ بیتو کا خبر کولو کے خود تاسو پی ایش ڈی کولے شے اس لگ ساتھ مخ کے تاسو ویل دیر ما سوما دے مظلوما دے او اس تاسو آئے چے جوڑے کئی آگا باندے اس کوئی او فارے خوائیے نو تو جوڑو لو کوشش کوم گئے سسرالو آپی اسے ما یہ سوچ کو چے دبا با سنگو پی جندو ما تا سپت دا دا سورا پا ملاقا دیر خوش آرشم بچی جی انکل زمستا سورا پا ملاوی دو دیر خوش آرشم ان فیکٹ ما تا خدا سے نلگی چیز تا سورا رنبی زر ملاوی گم پا دنیا کی دا خلوص کمی نشتا بس کمی او زیادتی پا کی دیشی امیو دا خلوص خودی چی پردو خلکو کی مینا پیدا کی کنا دل تا ذرا ذات ضرور رازا بچی رازا ہاں داولی صرف شہر دے روڑا بچی سر خوراک پا دے روڑے نا انکل تکلو فیس ضرورت نشتا زخو چیم نسکم خو مقدس چی روڑی دینو سکم بنو زمبا چی ورکا تھینک یو بچی بیا ضرور راشا خا فکر مکا وزم مقدس تو ویما اگا با فست کستا شکیت نکی تو پا باس ماندی زور مرتل منو برداشت بے کما بچی دیر فرما بردار آسستن تا خب بچی ستا پا ملاقات خوشا لشو It's so good to see you Good to see you بچی اللہ پا مان اوکی اسلام علیکم جی وعلیکم السلام دا سو کو ابو دے دا مقدس کلک دے دا آفیس دا دے نمخ کیو چرتا کلک کورتا نورا گلے ستا ہم دا پراتو اعتراض دے ستا ہم دا دے سا مطلب ستا پا خورم دا دل سرات دل خونا لگی دل خو گورا بچی سوک چرا چاکور تا دا فاتحه دا پارا لارشی بغیر تا پوسا پاگه دا بد نمانی درازا خمو قدس مونگا سکور تا روانیو آپی تا سو دمنا زر ولی زی تو خو خبری چی مشال بس ہر سکول لمزی او اسے ہم چی کلنا غالق تلے دے دلتنا دے دیزے ماحول لگا جی بشو تا سو دے چا خبر رکھوئی او دے کور پا ماحول سے شوی دی او مغا سویلیو تا ستا اسسٹنٹ آغا اسے تا تیو خبرو کم محب تم دا غی دل تراتا گا جی بو لگے دو او ہم اس پا دے ٹیم بانے گا ابو جی سر ام دا خبر کئی آپی دمرا تجسس کا خبر نہ دا ہوئی بس انورا خبر کئی خیر تچی ترسو پوری وادلہ نہ رضا کی گی تر اغی پوری بابو جی و محب ام دا سے خبر کئی اسے تا تن لگی چھے دا زموں گا انتظار چھے دے چھے سالا سنس رشی سر ڈیرو گت شو مقدس وقت چام نہ دے او پا خاص طور باندې د خزی خو بالکل امنا خ سوچ پیو کا دا نیچی او داسی وخراشی دومره خسته ګلونه ملاوی دل پتا باندې بنشی او د زمیر فون رالو راغلی بھائی او کې زما خوري ززم مشال تا دی کوا بیا ما پاپا دوانو ته پکاری ادما بچی آتا سکے بابا چھے جوڑو مت آسو سکے آو دا نیکے خبر کے پوختا نکے زلان کے ماں آل سیار اوڑا اوکی راکا بچی راکا آتر خالک تے بابا دا سے سمنیش دے سنگا چھتا سو سوچ گوئی He's just my colleague and that's it زا ستا دا پارا باغا دا سی نوی خو کے دیشی آغا نور سو سوچ گئی بچی اسم کلا
جن کے دوا دوم اور تو رسی کنا پلارے تیرا دو والا ہر انسان ور تلار خودن کی خکاری خیر تا سدا خبر پری دی اوچے اس کی آو جے بالکل ز خود درغلی وملتا تا خنوے آو سیدہ السلام علیکم وعلیکم السلام سیدہ ٹھیک دا زلگ بات کی تحت فون حکم اوکے بائے ہلو آتر دینا مخ کی تاثر ہو Don't worry about it. Ma batale is nuksana dar gole. Promise you. Da zama number de. Ma ta sta text ko. You can save it. Ta sa lag intezar na shukule. Lift wa byadar gale ve. ماتا دا آفیس نا پتا ہو لے گی دا چی ستاسو دا مور کلی زدہ نزو دا افسوس دا پار راغ لم پلیز Morning, ma'am. Shut up. Salor raze usho je ta office join kade ta salor pere pasana sabane jama kur tarale. Chir ta chiz jama hal ta ittefaqan maujood ye. Sa matlab de dade har sa. I'm sorry, ma'am. Zapune shum ta sa vel gwaade. Da sadi. Da Gulna. A symbol of love. Nadami na taruzane ek de zamad gaadi pa windscreen kata na ho moy khazasta pa khabar yakin na ko. Zaka che mata pata ta che har sawe darog bawe. Au kaza wo kamano. Nabia. Tab mau ki. Au. Zaba au wale koma. Masara. ماسر وادل واد نو آخر کار تا تخپل شہزادہ ملو شو پلیز تم نے تو خوشحالی دو ضرورت نشتا ہوتا سے حس نشتا ولی نا ستا انتظار ختم شو ہی لوز یو دے دا پارا غستا اسسٹنٹ جوڑ شوے ہو تا پسے بے ہر زیدہ زان را رسولو او تا خپلا اوری دلی دی چیغا بوستا لگیا ہو جدا ہر سما دا غید امپریس کولو دا پارا کری دی ستا دا پارا کری دی اب نو نو خور تو کبھی وکوفی خا سو خور تو کا You're crazy. Ab kaza wo kamano tab mau ki masara wadala Muqaddas Muqaddas
دا په کوم خیال نو کړو به حساب نشته بابا ټوټه را باندې نو خوري تاسو به ماته مخ کې ویلو کنه اوس एकदम زید تا دا دے کمرے سا حال جوڑ کڑے دے دا سا کمرہ کی دے زان بند کڑے او کلا فون او کلا لپ ٹاپ کی لگی آئے ستا پا جن کی دینا ہے لاؤن اور سشتا یار ماما تا سوالے ما پسین خطی ہے پلیز لیو می ایلون یور امپوسیبل بی بی جی دا کافی والے اتر بابا چرتے دے باہر دے سنگا اتر بالکل ٹھیک رازے کے نہیں اسے ماتا دخنا زیاد خوشحال اخکارے بس سدم را خوشحال ہے ماتا بنوے ماما ما دوا دا فیصلہ اکڑا ریلی دیٹس فینٹاسٹک زبسو جیا تا فون کو موے متا خوب ڈیرا خوشحال شی اور اکشی خصوص ظلم انا تا پوز کو تو تو جیا دا وعدہ بارکی ماما ما دا وعدہ فیصلہ کڑے دا یس او جیا سرا نو سو مطلب ستا پا جن کے بلے جی نہیں راغلا جی ماما ولی آتر بھائی واقعی وعدہ کئی تاسو جنے پی جنے ابسلیوٹلی ناٹ نیم خبر چی دا کم نون ڈسکرپ خاندان نا دا او تو خبر ہے دا چی اتر زینو کبیرلا دمرا پروموشن نے ورکڑے کنا دا غوی خوشا لولو دا پارا دے دا پارا چی مونگ دا آغا وعدہ پوز نکو نوالی تا آتر بھائی سیریس کاری کاری خدا سے مبارک میں شخالا آتے رستاسو زوی دا پارا یو فیکٹری ہو لگو ہولا ستاسو تا زوم پروموشن ایمو کو ظاہر ہے تاسو تا بیم سنا صدر کڑی او تاسو دیر پو آسانے تا آغا واد بل چا سر کول لے رضا شوئی دا کبا طریقہ دا خبرو کولو جیا کتا میس سر خبرے نشے کولے نو یو آر ویلکم تو لیو خالا تاسو جنے کتا اللہ راوانی ہے دا واد دیر فائنل کی دو والے دے تاسو ما سر پرومیس کڑے ہو جیا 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 چیزا تا تاویم چستا واد با تیر سر کی گی نو ہم ستا واد با تیر سر کی گی خالا تیر زمان انسلٹ کئی ہو تاسو ارتا سم نوائے تاسو ما سر و ماما سر پرومیس کڑے ہو چی دا آغا واد با ما سر کی گی ٹول ملگر تا دا خبر پتا دا ٹول خاندان تا پتا دا زبو سوے مہی تا تا چالم جواب ور کولو ضرورت نیشتا مادر تا ویلی کنا نو ہم ستا واد با تیر سر کی گی فی الحال خاموش اوسا او آغا عرصہ دیو کی سچے کال غواڑی ان سر بل سے آپشن نشتا بات کے بگورو چھ زسکو بسائیڈز جیا چھ ماما یہ خبر اٹا کی کنا ربی اماغا سکھی گی چھ سنگ آگی غواڑی گیو اس سم ٹائم آتیر بھائی با پاک پلا مجبور شیو دو بادن با انکارو کی رضا کم اینڈ سٹ وتھ می ٹینشن ماخلا بچے ہر سب ٹیک شی ندا بس را زنا وقت شو رالم ماما اسی ماما سے پیو خبر پوئی نشو تاسو کبیر سے نراغ اسے دیں آپ بس ہوکی چلتے لڑشی ندا ستا مسئلہ سدا نتال رشتے جوڑول درزی او نپالل کبیر ستا خوان دے دا آتر بردر ان لا دے اس دا ودونو پا معاملو کے خو فیملی زی کنا بی بی جی ٹول سامان میں گاڑی کی خودو ٹھیک تھا کبیر صاحب چرتا دے جی آغا بار ستا سے انتظار کئی خدا سامانو میوسا او گاڑی کی دا جی آرام سر اچت کونو غرزے
تاسو تیار شوئ ماما؟ هو تیار یو مونږه. کبیر چرته دی او زین؟ کبیر خو بهر دی او زین به چرته بیزی وي. زین پرېږده، ده ته وګوره. ماشاءالله هی از لوکینګ سو ګډ. تھینک یو ماما. آتر ما اوس هم یو سیز ډېره پریشانه کوي. تا خپل بابا ته ولې ونه ویل ده؟ نه دې ورته خپله ووایې او نه دې زه پرېښودم. هغه ځکه چې زه نه غواړم چې تر څو د ډیډي لاش مکمل شوی نه تر هغې زه هغه ډسټرب کول نه غواړم. عزیوش، ته چې څه غواړې او څنګه چې غواړې هم هغسې به کېږي. تھینک یو. زو راځئ. شکل نہ آتر خو خدنو
خبوی خودتام تا دیر پا غور سرکتا ما؟ وهم دستا علاجو که خبل دسترگوم او دمزغوم یار ما خواستا سر ٹوکی کولی تا اسی هر ٹیم جنگ لبڑی والی اسی ما تا خوخو لگی دا خکولی دا مقدس دیر خوش قسمت دستارور چی داسی جنیو تا ملاو شوا کما چی دار چا خوخی گی یره دا خو ډیر عجیبه خبره ده یعنی په کوم ارواز چې زما د یوې لور خبره فکس کېده زما د دویمې لور نکاح کېده او ما ته چا ویلی م نو مقدس تا ډو انکل ته ویلی نه دي زما د نکاح په باره کې اوفو یار ما بابا ته ویلی خو بابا نه هره خبره هېره شي ته روټۍ خوره هېڅ خبره نه ده انکل که نکاح له رانغی نو واده له خو به راشئ بچې بالکل ضرور به درځم کله چې لوریانې رسختېږي نو مور پلار ډېر خوشحالېږي او حسیم اینی دا ما خپل لور دا کنا تھینک یو انکل اسی دا خورا تو وای چې دا تیر کور والا څنګه خلق دی بچی ډیر خو خلق دی خاندان خ دی او لکم ډیر خ دی دا ټول نغټه خبره دا ده چې زما لور سره مینم کوي او دا اتر ماما هغه خوشاله و بچی بالکل خوشحاله و او مور به ورنه خوشحاله ده من دو تخو ډیر انتظار وی د زامونو د ودونو خو زا بیا خو خبره ده خو تا دا خبره ولې وکړه بچی څه خاص خبره خیر خو دی او ماتم داسې ښکاره شو چې ته لکه سویل غواړي ما ته خو داسې ښکارېده چې تاسو ته به پته وي چې دا اتر ماما د هغه مېرانه مور ده السلام علیکم وعلیکم السلام لګی چې تاسو دواړه یو بل اول نه پیژنې ته جاړې سشوی دی اینی سشوی دی آتر بھائی والی نے دی ویلی تاتا آتر ماتا سنے دی ویلی یار پلیز تاسو نیدہ پوئے گئی کنا نیدہ نو تاسو لار شے نزلہ کر پوئے ودن آخلا ما پورا مقد مقدس زلمہ چس دے آسی ماں